دوستانو بیا هم ښه راغلاست. شیبې خپرونه ده او موږ سره جانان میلمه دی. جانانه، دا راته ووایه چې کله کله د کور والا تنګوي چې ماته کینه شعر ووایه او که نه. بعضې شاعران داسې چې خپل شعرونه په چا باندې په زوره باندې اوري. مې نه تنګوي چې ماته شعر ووایه، زه یې تنګوم چې ما شعر واوره. نه، دا ولې شعر یې نه خوښېږي او که نه ستا شعر یې نه خوښېږي او یا یې زړه نه مني چې ته شعرونه ووایې؟ یو کس ووایه چا دوه شاعران و چېرته سره یو ځای شوي وو، نو یو ورته خپل شعر اورولی و، نور ترې روان شوی غور پسې منډې کړې وای، پلار دې هم نسې رانه تللی، ما شعر به اورې. نو بل یو څوک وایي چا قاضي ورباندې د اعدام فیصله کړې وه، شاعر و، نو کله چې دی په دار باندې خېژو نو قاضي ورته ویلي وو چې وروستۍ هیله لرې، څه ویل غواړې کورنۍ ته دې موږ ته چې آخري خبره دې پاته شي؟ وایي نور هېڅ نه لرم، خو یو نوی شعر مې لیکلی که دغه ته غوږ ونیسئ. نو الحمدلله زه خپله کورنۍ داسې ژوند لرم چې شعر غوښتنه که رانه کړې هم د کوي هم، خو اکثره وخت داسې کېږي چې زه ورته ووایم چې ما یو شعر لیکلی ته دا واوره. نو دا زه داسې یو احساس ورکوم چې هغوی پوه شي چې دا شعر ماته لیکل شوی، او زه هم باید داسې په دې خپل شعر باندې متیقن شم چې ما خپلې حقیقي مینې ته شعر لیکلی. نو نه داسې چې لکه هغه چا بل څوک چې بل مطلب یا مقصد ته واخلي. نو داسې شاعري زه کوم اکثره وخت کور کې، بس موږ داسې خپل شاعرانه بانډار لرو کله کله. ښه، دا خو ښځه دې شعرونه وایي که نه؟ ته یوازې ته ورته اورې؟ نه، هغه یې نه وایي. کور والا دې نه وایي؟ نه، هغه یې شعر نه وایي. اکثره زنانه وي لکه بعضې شاعران نومونه به یې نه لرم چې خپه رانه شي، ښځې شعرونه لیکي، کور والا یې شعر لیکي، بیا یې خاوند ته ورکوي، هغه آخره انتره کې د خپل خاوند نوم لیکي، بیا هغه یې سندرغاړې ته ورکوي چې پرې چې سندرغاړې زما خاوند دغه شي مشهور شي. داسې کله نه دي شوي؟ نه، داسې نه دي شوي، او ما ته خوند هم نه راکوي. ایډیا یې درکړې، نظر یې درکړې که دغسې یو شعر وي؟ هغه ټول خپله ایډیا ایډیا ده مړه. زه باید ورته وګورم شعر ولیکم، هغوی باید ولې موږ ته ایډیا راکړي؟ ویل کېږي ورته چې دغسې یو شعر ولیکه. وطن باره کې شعرونه لیکلي او که نه؟ وطن باره کې مې ډېر شعرونه لیکلي دي، او خپله کوښښ دا کوم چې طنزیه شعر به دې مورو، وطن باره کې به هم راته شعر وي. خو دا راته ووایه چې کوم سندرغاړي ستاسو کوم شعر زمزمه کړی دی، ویلی دی؟ ما خو نه دي اورېدلي. دا ولې؟ نه پوهېږم. ته خپله نه ورکوې او که نه هغې نه وایي؟ زه ما تر اوسه چا ته شعر نه ده ورکړی چې ما دا شعر ووایه. تقاضا شوې ده؟ نه، تقاضا شوې ده، خو زه خپله دلچسپي نه لرم، او خپله که رښتیا ووایم سندرې اورم هم نه. داسې کله کله که چېرته په راډیو باندې پیښ شو هغه بېله خبره ده. نو ما چا تقاضا نه ده کړې، یو څو کسانو کړې وه، خو چا چې کول هغې ته د ما زړه نه و، او داسې په عام هغه باندې سطح باندې چا تر اوسه ما شعر نه ده ویلی، یا به ما تر اوسه نه وي اورېدلی. او که داسې شوي لکه تا مخکې ویلې چې یو څوک یا یو مېرمن راجګېږي د خپل خاوند نوم پکې ورکوي، یا خاوند راجګېږي د مېرمنې نوم پکې ورکوي، که داسې د موږ شعر بل چا اخیستی او سټپنی ورته د خپل نوم لګولي، نو هغه بېله خبره ده. او که داسې کس پیدا کړي نو بیا چې چا د ما شعر پټ کړی او نوم یې خپل پکې لیکلی، او نوم یې خپل پکې لیکلی وي، نو بیا به زه درسره ګورم. ښه، یو شعر دې اورو. تا مخکې وعده وکړه چې یو طنزیه شعر به ویم، یو به د وطن باره کې شعر ویم. سمه ده؟ سمه ده. داسې مکمل طنزیه خو به نه وي، خو داسې لږ لږ اشارات به پکې د طنز وي. او هغه مخکې موږ وویلې هغه طنزیه و، نو وایي نوې نوې پېغله شوې د کفار لور. ښه، طنز ده که نه؟ نو اوس طنز کې خو ګناه نه وي. د کافر لور ډېره شوخه ده زموږ د څوکیدار لور. او بستکال مو یو ټولګي کې سره تیر کړ، بستکال مو یو ټولګي کې سره تیر کړ، خو په مخ باندې رانغله د هوښیار لور. او هغه دنګه او نری د چندر لخته زما خوښه ده د سروي او چنار لور. او د مور مخکې سترګک راته وهلی، د مور مخکې سترګک راته وهلی، ماشه به مخکې تیر شوی، یا به په سترګه ماشه ورغلی داسې به کړي کېدای شي. دا نو تواره د غلطه استفاده بس موږ خوشحاله شوي یو. نو نور وایه. د مور مخکې سترګک راته وهلی، په شرمو یم شرمولی. د هزار لور په شرمو یې شرمولی یم، د هزار لور. بس دا تا وویلې، نو زه به نه وایم چې ما څنګه لیکلی. او د هر چا خوله کې اوبه ورته تاویږي، د هر چا خوله کې اوبه ورته تاویږي، سپین غونډاری دی د کوچو د سرکار لور.
او مست کوټه د یاغي کندهار لور ده دا یغه پاچا باید د زما خپل به ټول غزل کې دا خوخیږي نو د هر چا خپل کار ده مست کوټه د یاغي کندهار لور ده پښتونخوا د سرتیری ننګرهار لور او ډک ټټری خزانه ده د سرو زرو خلل زهرو ډک ساتي د خامار لور او څه زاری مې ورته وکړي خدرخیله خو په هیڅ باندې راضی نشوه د پلار لور. شعر دی ډیر زبردست شعر دی خو دا راته ووایه چې شعر په ټولنه کې څومره اهمیت لري څومره تاثیر لري. دا خبره مخکې ما یوه خپرونه کې کړې وه چونکې شیبې خپرونه شیبې دي که نه نو دا باید مونږ رنګینې کړو که چیرته میلمه او کوربه رنګینې نه کړي نو لیدونکي دا خپرونه نشي رنګینه کولی په همدې وجه باندې مونږ د شعر هغه تنظی او شوخه برخه انتخاب کړه که نه نور په شعر باندې ما مخکې هم دا خبره کړې وه چې شعر د ټولنې په اصلاح کې ډیر زیات او ډیر مهم رول لري کومه خبره چې مونږ په شعر کې کولای شو او هغه په یو چا باندې منلی او عملي کولای شو په نثر کې نشو کولای په نثر کې که هغه خبره وکړي ممکن د تا غاړې ته څوک لاس در واچوي خو دا څه چل شو بیا ولې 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 شاعر صاحب ولې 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 دا ولې دا دا ولې دا باران شروع دی باران شروع دی خبره چې شه دی ناصر صاحب ابل می شیر جوړ کو غور پټکړی دی را ابي نه نه ته کې را کنه غور شیر زمان پټکړی ولې ته شاعر شوشه خل نوم پکې وره تا نه خو ته ګولم پټکړی ته شاعر شې زه وخت نه شاعر مو خو دینه خو شاعر اے ورونه ها ته مونږ ته اوسم په دې جرم رانی ولې ما نه خبر او نه اتره ته ولې چې شیر می پټک ستاسو د پلار شیر اوسو ولې ماغزه به مونږ خراب کړیو شی بسته وې نو ستا په سر کې ماغزه کوم دي چې ته خراب کی ولکه چې پاتې واغ هم په دې شیر استعمال کړه هغه تاره نه پټ کی نه بڑا سي ځان نن دغه جوړ کړی دي سبا مې ربانه و چې شیر دې نه پټ کړی تیارې ته پد دې تیارې ته موږ شیر نه جوړو دای پټای نه دا کم شیر دې پټ کړی ته وای چې موږ دې شیر اوریدلې وکنه دې بچا باندې نه اوري ګور زما د سره درد پکې دې تاسو ګورئ او جرا جرا ګرځي کم څوک زمانه کوي غم یا خدایا را گزار کے پدی خلقو ای ٹم بم خدا دے خلا ما تا قدم زما دے او گورا والا کنا رشتہ دام چکرا وستے دا جانان خضر خیل شاعر دے دام خدای خلقو شیر نہ پٹے تا گوندے او کنا دس دیر شیر نہ رات ویلے خلا فابریکا لگا ولی چھ دا خلقو شیر نہ پٹے کسنگا پابریکم لګولې بس د تا غوندې یو ماشین هم پکې لګولې همغه نه شیرونه را باسو پته نه لګیږي چې هغه د کومې خوانه کوي خو بس مکته په لاس راځي دا زمنګ پټي دا ستا کم شیر چا پټ کړی کنه دی خلک خو زما پوسټ کې ویستا هغه او چیرته وای چا غلا کړی وکنه بس خلک راوتلی و چې غل دې می پرې دی وغلم په کیناری وهلې چې می پرې غدی نو دا دې چې کومې داوی پتا کوي ممکن هم دوی مانم غلا کړی وي څه پته لګي اسی پختنه را پیدا شو چې دا شاعر نه څوک شیر پټ کی لګ درد لري کړي رښتیا راته وای ډیر زیات درد لري سړی ډیر زیات خپه کوي خزا خونه خپا کیږي سړی خزا شیر نه پټ کو خزا هو کرته سړی شاعرانه کنه شاعر لکه خزینه شاعر نه شیر پټ کو نو وس درته خزینه احساسات وس درته نشم بیان ولا هغه بیا غو نه پخته نه وکی خو زر ته هم چې سړی یا که درته هم چې پټوله کې انسان شاعر انسان ډیر زیات خپه کیږي کاغه خويندې کورونه دي شعر په غلا باندې دي ته د بغلا ویل کیږي ډیر زیات سړی خپه کیږي بیا مې سړی ویلې بخنه غواړم انسان شاعر ډیر خپه کیږي ور باندې نو کتا دا کار کړی مې کاوه که دوی کړی مې کاوه دا څه کار دې کړی و پر دې شعر نه وای نو ورکی په کې د ځان دا باز شاعرانه دې ته وای زر جواب شاعر خان دا دې ته فل بدیه شاعر وای کوم شعر وخت دې زر شعر یا دیګستا دا زنه سم ویلې ما ته شعر بس چار وخت می ذهن تراغه او بس لیکه می داسې ځانګړې وخت نه لري یا ورځ چار ته ویلې ویل دا جانان خضر خیل چې شعر لیکه کنه ویل چر ته زور دیوال پیدا کی پاغي باندې ویلی کی باران جو شه بیا خو ام ته غل خوس رازم کړه او یا په ماشومان الله سره کشکړي په باران شعر څه وی تبا پر بچ نه یوازې دا چې په دیوالې لیکو په تیګم ډېر لیکلي دي بس هغه تیږه چا په باره کې لګولي سبا ورپسې ګرځوشیرو ته خو ډېر سلام سلام ځکه نور به نه پټوي یو شعر به ته واورو نور د خپرونې وخت راسره پوره زه به ورته یو خبره وکړم دا د شاعرانو په هکله باندې وایي دا شاعران چې دي وایي دوی له دا خپل شعر داسې ښکاري لکه اولاد غوندې دا رښتیا ده
و بالکل رښتیا ده، شعر دی اولاد مثال ده. کامل ورځ یو شاعر لګي او کم دی کنه مال څه کې ویل شعر مې کاغذ کې خراب شوی ښه خو مې نه نو ژړلې نه نه خو ژړلې نه خو احساساتو کې نه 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 جانان شاعر یو شعر به وارو د وطن په اړه باندې نو دا خورا پیدا کول به غواړي کنه هغه خو په ژړا ژړا باندې کاغذ خراب شوی ورنه وو کنه هغه نه خو بس څنګه یې کوي نو لکه دا موبایل د نور کې بیا به چیا کې دا شیرونه به د کوم ځینه وي ولا بیا به غر کا ورځ او کوم وسه دې له به بیا قبر وباسي ځکه اولادونه پکې خښ دي کنه په یو قبر کې وړي راول اولادونه په یو قبر کې به دې له بیا چی شي وي ورته دغه دلیس قبر به بیا دا پکې ځکه نه پیدا کی خضر خیل سیبا لکه تا خضر خیل سیبا اصل نه خو کوچی انی تاسو نو دا کوچی نه ژوند مولې پری خداو بس خوند نه کا مو ویله مزید خار خلکو کړي خو خار تم چاره پرې نه خود کوچتوب کوچتوب لار خادي خریب نشو کنه بس منځ کې پاتې شو دا انقلاب بس مونږ نه ډیر لاس پکې دي انقلاب دي روسانو دي ارغل په دې کار کې ډیر لاسو چې مونږه په ډیر کلا کوټه کو باندې غندو نو زما کوچتوب ډیر زیات خوخیږي اوس بم ویغه ما چیرته میګي سره ولې لول لول आवाजونه بم ویلې اوس به دا شعر راته په هماغې اواز کې وی زه نو هغه اواز زه چېرته کولی شم دغسې مخکې ما ډېر وچړو خو یې نه نه غلط شوې دغه د لوی پکتیا د خلکو اوازونه دي دا ته چې کوم وایې د خلکو کوچې سندرې اورېدلې هو کنه کندي کوچې دغه د نارینه ورجنې دی دا ښه شعر دی اورو مهرباني وایي له دې وطنه سړی چېرته لاړ شي لدی وطنه سړی چرته لاړ شي نو لخپل تنه سړی چرته لاړ شي او پغرا او کلی بمبارونه کیږي پغرا او کلی بمبارونه کیږي خار کې چاودنه سړی چرته لاړ شي او دلته وژنه سړی چرته لاړ شي هلته وژنه سړی چرته لاړ شي او توره ماخامه لاره نخ کاریږي توره توره ماخامه لاره نخ کاریږي زما غوندې دی خو زه تعالی در بخلی خامنه توره ماخام لاره نخ کاریږي تیر ماخستنه سړی چرته لاړ شي او د یار په زړه کې هم ورننه وتم د یار په زړه کې هم ورننه وتم نور نو دننه سړی چرته لاړ شي او ستا له یادونو څنګه ځان وباسم ستا له یادونو څنګه ځان وباسم له زنکدنه سړی چرته لاړ شي او ستا د تهمت جامې مې واغوستلې ستا د تهمت جامې مې واغوستلې له دې کفنه سړی چرته لاړ شي او پتا مین يم خدرخیل لیونه پتا مین يم خدرخیل لیونه پزان مینه سړی چا واه واه وی باران وریږي خو غیا را کنه اها باران وریږي خو غیا را کنه راوړ بلستنه سړی چا ډیر زیاته مننه استاد شاعران څخه ډیر مننه واوا خان ډیر مننه کاکا ماما تاسو نن ډیر مننه جانان ډیر مننه چراله او سو شی ویم ډیر خېتی رکټم سره او ډیر مننه تل سلوړی کامیاب خوشاله اوسې مننه مننه ژوند دې روز تراله مخوزه دې بلاس په بیبل زلو باسم او ها دوستانو دا زمونږ د نن ورځې خبرونه په دې هیله چې د پام وړ وګرځېدلې وي زه یعقوب ناصری او زما ټولم کاران سس خو اجازه غواړو په پاګرام مو سپارم د خدای په امان.